ګرانو ملګرو MR Pakistan Pashto learning channel again with another informative video of Microsoft Excel. Aggregate function the most important function دی په Microsoft Excel کې. د aggregate functions دننه کم functions دی او تاسو ته کم options درکوي هغه ډیمو د تاسو ګورئ. equal sign چې کله تاسو والي او تاسو کله aggregate واخلئ کنه دا ټیپ بٹن پریس کې یا دا ډبل کلیک کې د دننه تاسو اوس ګورئ. aggregate functions کې دننه تاسو ګورئ د 1 نه والا د 19 پورې functions دي او د دې باندې هم ځان پوهیږئ چې د ایوریج ته وګورئ count وګورئ count وګورئ mix وګورئ min وګورئ product وګورئ دا د دې each function چې کوم دی دا کوډ دی د ایوریج کوډ 1 دی د count 2 دی د count 3 دی د mix 4 دی تاسو د اګریګیټ د نن چې بیا کوم فنکشن اپلای کوي تاسو اغستې شي دا د سرسری تعارف شو. اوس مخکې ریزلټ ته ګورئ ښه دا زه ریموو کوم دلته ګورئ اوس دلته اوس د سمپل سم فنکشن په ذریعه باندې زه د دې ویلیو سم روباسم. زه به ایکول ساين واخلم سم به واخلم دا رینج به ورته زه کمپلیټ ورکم او دا به انټر کړم دا یې ما ته سم کړه جمع یې کړل که دلته سپوز چې د په دې فنکشنز کې چې ته ایرر راشي لکه دلته کې یو ویلیو ده او دا راغله سپوز دلته کې ما ان ورکړه او دا ما انټر کړه نو د دې څه مطلب دی د دې مطلب دا دی چې په دې فنکشنز کې ایرر راغی ایرر یې شو کو اوس که زه د اګریګیټ فنکشن په ذریعه باندې زه راځم نو په هغې کې ماته داسې آپشنز راکوي چې ان کیس ایرر راځي مو او زه ورته ویم چې ایرر ماته اګنور کوه ایرر ماته مه راکوه نو د اګریګیټ فنکشنز دا اهمیت دی په دې مایکروسافټ ایکسل کې. دلته ګورئ ښه زه هم دلته ودرېږم اکټیو سیل مې دا واخیسته ایکول ساین مې واخیسته اګریګیټ مې واخیسته د اګریګیټ نه دا ما ډبل کلیک کړه کلیر شو دلته راځم او دلته اوس وګوره څنګه چې مونږ خبر وکړه چې د ایچ فنکشن دا خپل کوډ دی د سم کوډ چې کوم دی 9 دی که 9 مینولی ټایپ کوئ که دا ډبل کلیک کې تاسو ته به سم درکوي چې څنګه زه کومه پریس کوم نو ماته به د آپشنز هغه پاپ اپ د هغې هغه میسج باکس کولو شي ګورئ ورته ښه دا کومه واخیستم نو ماته اوس څه وویم دا ماته راغلل آپشنز دا کوډز دي 0 1 2 3 4 5 6 7 او دا د دې ډسکرپشنز دی دلته کې زما ضرورت څه زما پکار څه زما پکار دا دی که نه چې زه ورته وایم که نه د 5 نمبر ته وګورئ که نه چې اګنور هیډن روز یا د 6 نمبر ته وګورئ چې اګنور ایرر ویلیوز یا د 7 نمبر ته وګورئ چې اګنور هیډن روز اینڈ ایرر ویلیوز مطلب چې که په دې کې زما ته کوم ضرورت وي زه به اوس هغه اخلم زه سپوز دا اخلم ښه 6 نمبر ته وګورئ اګنور ایرر ویلیوز چې کوم دا ایرر راغی دا ما ته اګنور که ما ته پکې دا ایرر مه شو کوه نو زه به 6 نمبر چې کوم دی یا مینولی ټایپ کوم او یا به دا ډبل کلیک کوم دا ما ډبل کلیک کړه هلته کې ما ته 6 راغی چې څنګه کومه واخلم نو زه به دا ایرې اخلم دا زما رینج دی او دا به زه انټر کوم نو اوس یې ما ته هلته پکې ایرر چې کوم دی شته دی خو ما ته اګنور کو نو د اګریګیټ فنکشنز اهمیت دا دی د هغې سټرنث او د هغې پاور دا دی چې که دلته ستاسو ته سم کوي تاسو ایوریج کوي کاونټ کوي چې څومره فنکشنز تاسو ته اګریګیټ دننه درکوي نو تاسو چې کوم آپشن اخلئ د هغې په ذریعه تاسو خپل ریزلټ اخیستی سئ. دلته کې اوس ګورئ ښه دلته کې زه فرض کړه ویلیو پوټ کړم اني ویلیو ما پوټ کړه نو ما ته به هغه هم سم کوي او د دې نه مخکې چې مونږ د سمپل سم په ذریعه باندې وکړو نو ما ته یې ایرر شو کړو کلیر شو. اوس دلته بل فنکشن ته ګورئ ښه دلته سپوز څه روز دی او دا ما هیډن کړه دا ما واغستل دا ما هیډن کړه کلیر شو. اوس دلته اوس وګورئ ښه که زه دلته کې بیا سم اپلای کوم سمپل چې کوم سم فنکشن دی نو ما ته به هغه هیډن روز چې کوم دی د هغې به ما ته کاونټ کړي هغه هم ما ته سم کوي ایکول زه واخلم او سم واخلم ټیک شو او دا زه صرف دا رینج واخلم نو ښکاره خو مې دا رینج واخیسته خو چې کوم روز ما هیډن کړي دي نو ما ته به هغه هم پلس کوي او زه انټر کوم نو ما ته هغه هم پلس کړله خو که زه دلته کې راځم د اګریګیټ فنکشن په ذریعه باندې د اګریګیټ فنکشن په ذریعه راځم که نه او دلته کې زه بیا دوباره سم واخلم کلیر شو کومه واخلم او په دې آپشن کې ورته اوس ویم که نه چې یار اګنور هیډن روز
چې کوم روز ما هیډن کړی دي ما ته به د هغې پلس نه راکړي او زه دا انټر کړم او بیا کامه واخلم او بیا ورته دا رینج ورکړم کلیر شو بیا انټر کړم نو بیا ما ته هغه هیډن روز د هغې هغه سم به ما ته نه راکړي ستاسو د مخې ته یې ریزلټ کلیر دلته اوس ګورئ ښه بل آپشن ته وګورئ که موږ ووایو که نه چې که روز هم هیډن وي او په فنکشنز کې ایرر وي نو بیا موږ ته د اګریګیټ فنکشن په ذریعه باندې ریزلټ او کې راکړي هغه به څنګه کوو دلته زه رالم دا ټول فنکشنز ما د دې نه کلیر کړل د دې ځای نه مې قصدن ان یې ورکړه چې ما ته یو ایرر شو کړي ایرر یې شو کو زه په سمپل سم باندې راځم که نه په سمپل سم باندې دا زه دلته کې سم کوم نو ما ته به ایرر راځي انټر مې ایرر راغی خو که دلته زه اکټیو سیل واخلم او د اګریګیټ په ذریعه باندې زه راشم اګریګیټ مې واخیسته کلیر شو د سم دپاره مې دا ډبل کلیک کړل کومه مې واخیسته او دا ځل ورته څه ویم دا ځل ورته د اینډ ته ګورئ ښه ورته ویم چېرې دا 7 نمبر چې کوم دی که نه اګنور هیډن روز اینډ ایرر ویلیوز ما ته اګنور که چې کوم روز ما هیډن کړي دي الریډي مونږ هیډن کړي دا هم راته اګنور کا اینډ ایرر ویلیوز چې کوم ایرر ویلیوز دي هغه هم راته چې کوم دی اګنور کا او بیا هم راته ریزلټ او کې راکا نو دا ډبل کلیک کې دا کومه واخلې او دا رینج ورته ورکې د دې نه مخکې د سمپل سم په ذریعه باندې ایرر ورکاو که نه او دا مې انټر کړه نو ما ته ریزلټ او کې راکړه نو د دې نه دا ثابته شوه که د اګریګیټ فنکشنز دومره پاورفل دي دومره سټرینتن دي که تاسو د دې په ذریعه باندې تاسو سم کوئ تاسو ایوریج کوئ کاونټ کوئ کاونټا کوئ آلموسټ تاسو ته ما وویل چې په هغې کې 19 چې کوم دي آپشنز دي دلته اوس وګورئ ښه 19 آپشنز دي تاسو ته کې د 1 نه واله تقریبا آلموسټ د 19 پورې او بیا چې کوم تاسو کوم فنکشنز اخلئ نو د هغې سره بیا مزید آپشنز درکوي چې څه اګنور کوئ تاسو هیډن روز ایرر ویلیو څه ګورئ نو تاسو سب ریزلټ او کې درکوي تاسو په دې باندې ټرای واخلئ په دې باندې پریکټس وکړئ د ایمار پاکستان پښتو لرننګ چینل ویژن دا دی چې په سمپل لینګویج کې په سمپل پښتو لینګویج کې تاسو ته هغه انفارمیټیو ویډیوز درکړي تاسو د هغې نه زده کړه وکړئ که تاسو دې ویډیوز نه زده کړه کړي د نورو سره هم شیر کړئ تاسو لایک کړئ تاسو سبسکرایب کړئ ډېره مننه د لوی الله په امان الله حافظ السلام علیکم